پر اوکراین باندې د روسیې د یرغل د شپږ میاشتو د پوره کېدو هم مهاله د چهارشنبې په ورځ اوکراین د خپلې خپلواکۍ ورځ ولمانځله. په پلازمینه کیف کې نیول سوي روسي ټانکونه نندارې ته ایښودل سوي وو. د دغه هیواد ولسمشر ولادیمیر زیلنسکي وویل چې د اوکراین خلک به تر خپلې وروستۍ ساه وجنګیږي. زموږ دپاره د جګړې پای څه دی؟ پخوا موږ ویل چې سوله غواړو، اوس وایو برای غواړو. موږ به له ترهګرو سره مذاکره ونه کړو. په مسکو کې د چهارشنبې په ورځ چوپتیا خوره وه. پولیسو په ښار کې ګزمې کولې او د کرملین او د روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین له لوري کوم رسمي بیان نه دی خپور سوی. څېړونکي وایي په اوکراین کې د جګړې اغیزې په اروپا او ورهاخوا هیوادونو کې احساسیږي، په داسې حال کې چې ډېرې سیمې د سږکال سختو وچکالیو هم ځپلې دي. د جګړې له پیل دمخه اوکراین په نړۍ کې د جوارو، غنمو او نورو غلو یو له سترو صادرونکو هیوادونو څخه و. د فبروري په 23مه پر اوکراین د روسیې یرغل د نړۍ حالت چې له مخکې خطرناک و نور هم خراب کړ. له دې امله په نړۍ کې د خوراکي موادو نرخونه ډېر لوړ شول، په ځانګړي ډول په مخ په ودې هیوادونو کې چې د موادو د قیمتونو لوړیدو اغیزمن کړي و، انفلاسیون نور هم پراخ شو. ښاغلی فاولر وویل پر اوکراین یرغل په نړۍ کې د خوراکي موادو کمښت نور هم زیات کړی دی او له امله یې په لسګونو میلیونه اضافي خلک اوس وږي ویده کیږي. په دې برسیره د اوکراین د ژپوریژیا په اتومي بټۍ کې چې د مارچ راهیسې د روسي ځواکونو تر کنټرول لاندې ده، د اتومي پیښې د رامنځته کېدو په اړه اندېښنې موجودې دي. د اوکراین د بیړنیو حالاتو ادارې ممکنه پیښې ته د غبرګون دپاره تېره اونۍ د اولیه مرستو د رسولو تمرینونه وکړل. د امریکا د انرژي وزیره جنیفر ګرانهم امریکا ژغته وویل چې امریکا په اروپا کې د دغې تر ټولو سترې اتومي بټۍ د امنیت په اړه ډېره اندېښمنه ده. موږ د غیر نظامي کېدو سره موافق یو. اتومي بټۍ ته څیرمه باید هیڅ ډول پوځي فعالیتونه ونه شي، دا ډېره خطرناکه ده. موږ د روسیې فعالیتونه په کلکه غندو او ورڅخه غوښتنه کوو چې د اتومي بټۍ واک بیرته اوکراینیانو ته وسپاري. ملګری ملتونه وایي د دوی تایید سوي راپورونه ښیي چې پر اوکراین باندې د روسیې د یرغل په نتیجه کې 15500 ملکیان وژل سوي او 12 میلیونه خلک د خپلو کورونو پرېښودو ته مجبور سوي دي. اوکراین وایي په جګړه کې 9000 پوځیان وژل سوي. روسیه بیا په جګړه کې د خپلو وژل سوو عسکرو شمیر محرم بولي او په اړه یې معلومات نه ورکوي. د پنټاګان د تخمین پر اساس له وزارت څخه تر 8000 روسي عسکر په تیرو شپږو میاشتو کې د اوکراین په جګړه کې وژل سوي او یا زخمي سوي دي.